هغه دوه خبرې بالاخره ښکاره شوې چې له امله یې د سولې مذاکرات کړکېچن شوي. دا چې څه دي نو همدغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د سولې په خبرو کې اوس یو بل داسې ټکی هم اضافه شو چې حل کول یې کیدای شي تر نورو ډیر ستونزمن وي. د امریکا متحده ایالاتو او طالبانو په دې توافق کړی و چې د افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو په مقابل کې په افغانستان کې جګړه کمیږي او بین الافغاني خبرې به پیل کیږي. طالبانو او امریکا دا مشخصه کړې وه چې طالبان به په لویو ښارونو کې بریدونه نه کوي او هم به د پوځ په لویو قرارګاوو له حملو څخه ډډه کوي، خو دا مشخصه مسله ځینو ستونزو له خنډ سره مخ کړې ده. دوی نوې مسلې داعش او هدفي وژنې، که څه هم طالبان وایي چې دوی په کابل او نورو ښارونو کې په بریدونو کې په ځانګړي ډول په لویو بریدونو کې لاس نه لري، خو په کابل کې بیا هم لوی بریدونه کیږي او مسؤلیت یې داعش په غاړه اخلي. اوس دا هغه مسله ده چې د سولې خبرې نورې هم ستونزمنوي. طالبان د دې حملو مسؤلیت نه مني او حکومت یې په طالبانو ور اړوي. داعش څوک دي؟ خبره دا ده چې طالبان یې د حکومت یو له ملاتړه برخمنه شبکه بولي او حکومت یې د بیا د زړو او نوو طالبانو څخه تشکیل شوې ډله. دا هغه څه دي چې په فعالینو یې د دواړو لورو توافق نشته او څوک نه پوهیږي چې دا لوی بریدونه نو په ښارونو کې څوک کوي. که کار داسې روان وي نو حکومت خو به وایي چې که داعش دا ډول بریدونه کوي نو بیا د طالبانو سره په دومره لوی امتیازاتو سنبالې خبرې او توافقنامې کوم ارزښت لري؟ په دوهم قدم کې بیا د هدفي وژنو خبره ده. هدفي وژنو لکه د لویو چاودنو وهم او ډار خور کړی دی. په دوهم قدم کې بیا د هدفي وژنو خبره ده. هدفي وژنو لکه د لویو چاودنو وهم او ډار خور کړی دی. د ټولنې فعال او خواخوږې طبقه یې په ویره کې اچولې ده. د هدفي وژنو قضیه د داعش غوندې او یا د داعش څخه هم ګډه وډه او مغلقه ده. طالبان د هدفي وژنو مسؤلیت حکومت ته راجع کوي او حکومت یې طالبانو ته راجع کوي. هیڅوک نشي کولی د دې وژنو مسؤلیت ومني. که سوله کیږي نو دا وژنې هم روانې وي. بیا دې ته سوله ویل ګران دی. او که نه، هیڅ طرف دا هدفي وژنې نه مني او نه یې د کنټرول او له منځه وړلو مسؤلیت اخلي. که دا دوه مسلې حل نه شي نو سوله هیڅ معنا نه لري، او که د دې مسلو حل کول به ساده کار نه وي. دا ښکاره خبره ده چې دا حملې په هیڅ ډول فردي نه دي او تر شا یې قوي لاسونه دي چې د دې لاسونو پیژندل او بیا غوسول به سخت زیار ته اړتیا ولري.